څو ضررونه ځان سره یاد ساته یو سړی د ګناه نه ځان نه صبري د ټولو نه اولنې نقصان دار چې مصیبت به دې سړي له متوجه کیږي هر وخت بل د دې انسان د زړه به زنګ پیدا کړي دریم د دې انسان به دغه شان د زړه توري څلورم دا سړی به رب العالمین نه لري شي او پنځم د دې انسان په دې ځل باندې رب العالمین مهر ولګي ختم قرآن وایي چې اثر به در باندې نه کوي شپږم دغه انسان چې دا ګناهونه نه ځان نه ساتي دا به د الله په نسبت باندې په دې ټولو انسانانو کې به ذلیل او واجب نقصان دا د نیک نوم به د الله ورکی په جامعه کې د نیک نوم ګټلې دی خو چې ګناهونه له وړاندې شوي ستاغه نیک نوم به رب العالمین ورکی اتم د دې سره نقصان د برکتونو راځي نه هم نقصان د ګناهونو دار چې انسان له قحط متوجه کیږي او لسم د انسان له علم لري کیږي علم سلف کې اوسړو پردیس نه نه لیکاته به استاد ورته ستاله مقدم بچو ثواب پوي شي یې ډېر خجل شو بیرته خپل کتاب له توجه وکړه به کدا چې کله فارغ شوم وړه مدورس هغه تصور ما پر دماغ باندې راغی چې سبې راځي کېدم به اسمانه دماغونه ټول علم الله عز وجل اخسته زمونږ الله خو ډېر قوي ذات دی هغه زمونږ پروا نه لري من بده شنو کوم من غوونو بس دا کار کیږي کوم غنوي دا کار نه کیږي نه من نو د دین کار روانو من یو د دین کار روان دی من بنو د دین کار رواني ځکه دې چې رب العالمین دی یو لسم د سړي د رګ لکېږي دولسم په دې سړي باندې الله د خوان د لعنت مسله متوجه کیږي ډېر لسم نقصان د دې سړي د رب العالمین نه لري کیږي او څوارلسم نقصان حدیث کې راځي مسند احمد کې محمد رسول الله فرمایي د رزق کړي په دې سړي باندې راتنګي معنا رزق ختميږي رزق به لري شي تاسو له دکانداران د پردو زنانو سره غلط تعلقات هم ساتي او دا پښان خبرې هم کوي به کې دا اسباب کا په نومونه خو دې دا ولې به پیر شه به مولا شه مال ویری چې په دې کې رزق زیاتې کې دا غلطه ده رسول الله فرمایي صلی الله علیه وسلم چې کله د ګناه وکړه د ګناه نقصان دا به هغه ګټ به الله ختم شي رزق به دې شي بنځه محمد رسول الله فرمایي چې عمل به الله برباد کی شپارسم د ګناه د وجې نه چې ځان ته نور شکه کفر له ور داخل شي ولا سن نقصان دا قرآن نه به ته نه شیخ استلی امام سرکشی لیکلی په البرهان کې چې د قرآن نه د فائدو د خسرو د لپاره تقریبا 900 اسباب دي یو سبب کې دا سره به د ګناه نه ځان ساتي اتلسم نقصان په کې دا چې د انسان جنت نه داخلي ګناګار حدیث کې راځي د ظریف اندازه تکبر چې پتا کې موجود الله به منه کی نو نسم نقصان په کې دا چې و ګناه دی وکړه بل دې راکایږي او شلم نقصان په کې دا چې ګناه دی وکړه در باندې الله نعمتونه را براخه کړه محمد رسول الله فرمایي دا استدراج دی ګيري کې بنا کو کې ګیر شونه یو دم به ګيري کی دسه به ګیر کی استاد رب نیول چې د شدید هغه ډیر سخت دي چې موږ الله ورته سخت ویل دي به دا سخت دي چې کم خلک نیول دي هغه خلکو ته پوښتنه وکړه بوختنه یوشتم د دنیا عذاب درته متوجي شي دویشتم قرآن په دې باندې تصریح کړی چې سړی د ګناه نه ځان نه ساتي د شي انسان له قرآن د خر لقب ورکړی دی د سپي لقب ورکړی دی د محمد رسول الله په احادیث کې ورته د خنزیر لقب ورکړی شوی دی خر به ته خلک وایي سپي درشتم چې په دې انسان باندې د ژوند راتنګي مخکې درس موږ تاسو ویلو چې هر سړی د دین شکایت کوي چې زما د ژوند قید د وجه سره ځکه موږ په دې ګناهونو کې بالکل ورډوبي ګناه جمع ګناه څلورشم د انسان به الله د کېسته ژوند محروم کی هر څه اسباب برابر دي ته پریشان دي رسول الله فرمایي وی غنا زړه ده په دې باندې سړی مالدار کېږي نه چې ډېری بنگلي ولري او ډېر تجارتونه ولري او ډېر پلازي ولري او ډېر شرکتونه ولري بلکې زړه چې غني بس دغه غني دي پنځشتم د انسان بل شرمنده کی شپږشتم نقصان د ګناه ده چې د انسان لپاره د زړه تورواله ولګيږي ویشتم نقصان ده چې د انسان بل الله طاعت نه محروم شي اتهشتم نقصان دار چې د انسان په نور عبادتونو د قوي ارادونه الله رو ورسي بیا به اراده کمزوري شي قوي کیږي منا نه هیڅتم د ځبې د ګناهونو سره عادت شي درشم نقصان دار چې د کفارو میراث ته تاسو الله واخستو بلکې د محمد رسول الله میراث الله پکار دی شوی قران او سنت یو درشم د سړی به د الله په نسبت سپکیږي او دو درشم د انسان به هلاکیږي درې درشم د انسان له د عمر د برکت را کمیږي او څلور درشم نقصان دار چې د انسان د وجه نه د په بچو باندې په مال باندې به مصیبت راشي ابو هريره ویلي رضی الله تعالی عنه وان الحبارى لا يعذب في وقرها من ظلم الظالم دا ځان زموږ د ګناهونو د وجه نه الله ګډوډي د سپي حیوانات واګانې
زمونږ تاسو بچي ته به الله پیرا ولي دا زنانه باندې مصیبت راولي په بچو دی راولي زمونږ د ګناه د وجه نه شپږ درشم د دې انسان به عزت ختميږي و درشم د دې انسان د عقل به ختميږي او د درشم د الله لعنت له متوجي کیږي نه درشم عجیب نقصان دار چې د محمد رسول الله د خیر څومره دعاګانې شوې دي هغه ټول نه به الله محروم کی څومره نقصان دی رسول الله به د خیر دعاګانې کړې ته وتلې څلوېښتمه جدا عبادتونه په دې انسان عذابونه په دې سړي باندې راشي لکه رسول الله فرمایي بعض انسانان مولید چې هغه د خپل وخیش کول چا د اور به توګانه باندې ځان را شونډه غوسولې چا د قشم په داتیرونو کانو باندې د خپل شینې تراشلې څوک بربند اور به ته نورونه کې پراته و چې هغه جناکار و یو څلوېښتم د دې انسان نو به حیا ختم شي حیا سره به ایمان ختميږي دو څلوېښتم دا سړی به رب العالمین په نسبت باندې عزت من نه او درې څلوېښتم دا سړی باول بندګي نه کوي کو چرته بندګي کوله د خلکو لحاظ وکړي چې څه به وایي چې ډېر خپل کار وکړي د مخلوق د وجه نه او څلور څلوېښتم د انسان به د مؤمنانو نه لري چې ځکه مؤمنان به د شړې د ځان لري کوي پنځه څلوېښتم دا منه جهان پریشانې نه به د شړې له متوجي شپږ څلوېښتم دا چې د انسان به رب العالمین نه لري شي به او د ابلیس په دې کنټرول او قبضه کې ورشي و څلوېښتم نقصان دار چې د انسان به د قران او سنت بصیرت پرنه الله به والي اته څلوېښتم دا منه د ابلیس او دغه ملګرو قبضه نه څلوېښتم دا منه د هغه مخاورستوب به ختم شي چې خلکو له وړاندې کوي دا د مخامخ کې پنځوسم دا منه د انسان نه نیک نوم ختم شي او یو پنځوسم دا منه چې دا سړی به په دې ګناهونو باندې به جرأت وکړي او دو پنځوسم دا منه چې ابلیس به په دې انسان باندې په جرأت وکړي درې پنځوس زړه به وړي شي څلور پنځوسم نقصان د ګناه دار چې تا د خپل دشمنانو سره کومک وکړي په دې کې چې راځي په ما باندې ما ځان لاندې کړي د ګناه د وجه نه شپږ پنځوسم دا منه چې په خپل خاندان باندې د ظلم وکړي په دې مور او پلار چې د ګناه د وجه نه هغه راټیږي او و پنځوسم نقصان دا دی چې د انسان نه مرتبه اخیستل کېږي اته پنځوس د قبر عذاب د انسان له متوجي نه پنځوسم د انسان به د خپل رحمت نه رب العالمین به لري او شپږ